که دا ټول جهان دی پریدی زما ورورا زبا بیا هم ستا تر سنگی مسڑیا ملګرو په دې سکرین چې تاسو ته ښکاري دا د نادیا ګل خاون او د مراد ورور دی د دې نه چې کوم دی هغه خپه اخیر کار هغه کټ کړی شو څو ورځې مخکې یو میاشت مخکې تاسو سره هم ما یو ویډیو شیر کړې وه په هغې کې چې دا کم ډېر زیات سخت بیمار و او د هغې له سببه چې کوم دی او کوم ډاکټرانو چې دی هغو دا مشوره وکړه چې دې نه بغیر دا کیږي نه نو اخیر کار چې دی هغې نه هغه خپه چې کوم دی هغه کټ کړه واقع څه شوی وه نو هغه ما تاسو سره په تیر شوي ویډیو کې هغه شیر کړې وه خو په نن ویډیو کې درسره صرف دا ذکر کوم چې آیا لکه د چا په پیسو باندې په دولت باندې په دې باندې نازېږئ ما یعنی لکه نادیا ګل چې کوم دی څونه پیسې ګټلې دي په حلاله دي او که په حرامه دي خو ښه پیسه ورسره ده خو نن سبا د هغې کوم خاون حالات چې دی هغه هم تاسو کتی شئ یعنی ما ټیک ټاک آن کو نو ډېر زیات ترونه چې کوم دی هغه پرې ډېر زیات تنقید کوي خلک وایي چې د آرامو پیسه ده او د اخیر کار چې کوم دی هغه هغه رنګ راوړو او داسې قیسې خو هغه به کیږي بل طرف ته که تاسو دا کس وګورئ نو دا د مراد ورور هم دی یعنی د نادیا ګل زه پرته دا ویم چې د نادیا ګل کوم درې خوریانې چې دي دا په یو کور کې هغه په درې ورونو باندې واده دي نو یو ورسره دا مراد دی یو بل هلک دی نو د دې کوم درې خوریانې او درې کوم ورونه چې دي هغه دي بیا به البته دا کوم منځ کې چې کوم طلاق شوی دی ګل او د دې مراد هغه ځان نه خبره ده خو تاسو سره ما نن دا ویډیو شیر کوله چې اخیر کار چې کوم دی د هغې نه کومه خپه چې وه هغه یې کټ کړه نو دغه ویډیو به دغه معلومات تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو به خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د لاسې نورو ویډیوګانو دپاره